duidelijk zijn rol. ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له وحده لا شريك له ولا مثل له ولا مثال له وحده لا شريك له ولا أول له ولا آخر له هو الأول والآخر والظاهر والباطن ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وحبيب ربنا وشفيعنا وسيدنا وسندنا محمد عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون آمنت بالله صدق الله العظيم درود شریف و الله اللهم بارك على محمد
عزیزانو د دې قرآن د خدمت کوونکي کلی د پنجپیر غیرو علماء کرامو مشرانو نوجوانانو ورونو خصوصا زمنگا استاد محترم قائد محترم خادم قرآن حضرت مولانا محمد طیب طاهری دامت برکاتهم او دهغه د کلی والو مسلمانان ورونو دنیا کې چې څومره انسانان الله پیدا کړی دي اسی خو ډیر مخلوق دی او په ټول مخلوق کې انتهایی محترم او د مقام والا مخلوق انسان دی اشرف المخلوقات دی بیا انسانان ټول د الله پیدا کړی خلق د نسب یا د ذات یا د رنگ او د نسل په اعتبار سره ټول برابر دي د یو بل نه د مرتبه او د مقام په اعتبار سره نسلی تور باندې نمبر نشي وړی د الله جل جلاله په دربار کې د انسانانو رنگ دا غوی نسب دا غوی مال دا غوی دولت او دا غوی قبیله هیڅ مقام نه لري که انسان مرتبه او یا مقام غواړي مانن مردان کې هم دا خبره وکړه چې د انسان په فطرت کې دا خبره شامل ده چې هر یو ښځه یا نر دا غواړي د انسان فطرت کې دا خبره پرته ده چې هر یو سړی دا غواړي چې زه دې په خلقو کې وځلیږم زه دې خلقو کې سربلند او سربالا شم خلق دې زما قصیدې او سندرې ووایي خود الله په نسبان دې د نسب یا د مال او یا د دولت په وجه څوک مقام او مرتبه موندلې حضور وای موندلې وإذا نفخ في الصور فلا أنصاب بينهم کلا چې ټول کائنات د رب العالمین مخې ته ودرېږي ورځ د محشر شروع شي خپل آب و تاب سره الله جل جلاله ښکاره ټولې دنیا ته اعلان کوي چې بیا بد نسب په اعتبار سره چاله مقام مرتبه نوی ملایي
اے خلقو کچری چوک دا غواڑی چھ مالا دے مقام و مرتبہ ملاوشی زدی اتلس زرا قومونو کی ممتاز شخصیت جوڑ شما زدی آغا ورز باندے چھ کم ورز کی باڑ دیر دنیا نفسی نفسی وائی یوم لا یتکلمون الا من اذن له الرحمن کچوک دا غواڑی چھے ہاغا ورز چھے ہاغا دو دیر دہشت والا ورز دا دیرا دا پریشانیو والا ورز دا دیرا دا نفسا نفسے ورز دا ہر سڑے کچری دا غواڑی چھے زدے ہا غورت باندے و نشر میں گما زدے و زلے گما مالا دے مقام ملاوشی زدے دا زبنو نبچ شما نو اللہ جل جلالو دا دا تمامی دنیا دا تبائے نبچ کولو دا پارا پروردگار عالم دا حالک تنو نا بچ کولو دا پارا کلا چھ دا ٹولا دنیا ورانی گی کلا چھ دے زمکی نا جہنم جوڑی گی کلا چھ دا زمکی ہر ایوکو نبا دا مصب مصیبتو دا حلاکت نارے وحی نو انسانانو تا دا پروردگار عالم دا طرف دا عمر دے واعتصموا بحبل الله اے خلقو کچرے تا سودا غواڑے چھ منگ دے ہلاکت تا پری نوزو منگ دے پول سرات نا جہنم تا گزار نشو منگ دے اتل زرا قومنو کی ون شرمیگو او منگ دے سر بلندو سر بالا شو اللہ فرمائن واعتصموا بحبل اللہ اے خلقو دا اللہ جل جلالہ رسے تنگ ونی سے دا سے مضبوط ونی سے چھ کلا دنیا ورانی گی کلا چھ دا ہلاکت نارے شروع کی گی چھ تا دا پروردگار عالم رسے دمرا مضبوط نیولیوی چھت جہنم تا پریوتو نہ بچے او آغا رسے چھ کلا برا اچھتی گی کلا پروردگار عالم اخپل بندگان دا حلکت نہ بچگا والغاڑی جنت تای اچھتا والغاڑی الحبل الممدود بین السماء الى الارض هو القرآن اگر اسے چھ دا اسمان نا زمکی تار زڑند دا پروردگار عالم بخپل بندگان ور سر بچ گئی اے دا قرآن خادمانو اے دا پنچ پیر کلی اسی دن کو مسلمانانو اگر اسے چھ شیدان قرآن دا پیغمبر علیہ الصلات والسلام چکم دین را وڑے دے کچری چوک دا غواڑی چی زد محترم شما مال دی مقام ملاوشی مات دی مرتبہ ملاوشی زد سر بلند شما زد سر بالا شما نوہاگا سڑے دے تعلق دا رب العالمین سر جوڑ کی او اے خلقو رب العالمین سر دا تعلق دا جوڑا ولو تمام کائنات کے اللہ جل جلالہ چخپل نمائندگان را لگلیو انبیاء کرام را لگلیو پیغمبران را لگلیو رسولان را لگلیو دہ غوی کو ذریعہ باندے بخلقو تا ہدایت ملاوے دو اغوی بد رب العالمین کلام بیانولو دا اللہ مرضی دا اللہ اوامر او نواہی بے خلقو تا بیانول او خلق با ہلاکت نہ دا ہوئی پا خبر باندے بچ کے دل دا اللہ جل جلالہ دا ناراضگی نہ با خلق بچ کے دل اغا خلق نن موجود زور جواب را کے انبیاء کرام پا دنیا کی موجود کل من
علیہا فان. دا دنیا کی قانون دے چھ انسان دنیا تارا غلے دفنا کے دو دپار دے. آغا پیغمبران پروردگار عالم وقتاً فوقتاً راو لے گل او پروردگار عالم پر زانتا و بلل. نن آغا انبیائی کرامو کی ہیت سوب جوندے نشتا خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم. نن آتوار لکنین سوکال مکے مدینہ منورکے وفات شو اخپل 63 سال زندگی پور اکڑا. اللہ و گفت صحابہ کرام یو دا سے قومو چہا ہوئی دو قرآن و دو سنت خادمانو. اگا یو دا سے کلے ہو اگا دا سے افرادو چہ دا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خدمت کولو. دا غر وڑے قرآن ازد کولو دا غر وڑے قرآن او دا غر بیان کری سنت. آغا صحابہ کرامو دا دنیا گوٹ گوٹ تا ورسول کلاچ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفات کے دا خلق ڈیر پریشانو. صحابہ کرامو شنڈے وچے جے الہ العالمین آغا سلسلہ دا رحمتنو آغا دا امرو دا نہیں سلسلہ آغا دا افعلو دا لا تفعل سلسلہ. پروردگار عالم آغا خوب ختم دلو باندے دا اسے نچی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف یو سی او منگ بیا دا ہدایت با منگ دا سرچ شیوی چرے دا سنوی چی دا خلق گمراشی. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ذہن دا نمنلا دیر زیاد پریشان ہو. صحابہ کرام وچی شنڈی اللہ جل جلالہ تا دا ہر سپتدا زمنگا دا ایمان دے چاچی تعلق قرآن سر دے ہگو خلق لدا معلوم دا دا ہگوی دا ایمان دے چی دا ما کانو ما یکون عالم سوک دے چاپ جڑنو کی چتیری گی دین خبردار و اگاہ چوک دے. اللہ جل جلالو دا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مضغو کی واچولا ذہن تے واچولا. پیغمبر علیہ السلام دا وفات پا وقت کی وئی چے اے قوما ترکت فیکم امرین. اے خلقو زتا سلا یو دا سے دو سیزونا پریک دما تاسو چے ترکم وقت پورے دا دو سیزونا را ٹنکڑی تاسو با گمراہ ہے نہ بچ کے گئے. یو دا اللہ جل جلالہ کتاب دے اور یو دا جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سنت مبارک دی. صحابہ اکرام اتدا خبر آوے یو حد پورے تسلی وشوا آغا پریشانیانی اللہ ختم کری. حدیث مبارک کے راضی العلماء ورثة الانبیاء. علماء خاص علماء آغا وارثان دا انبیاء کرامو دی. اید پنچ پیر مسلمانانو فیمانو آئے انبیاء کرامو دنیا تاثر اس پین را وڑی دی کد اللہ کلام. کم عالم کم امین چی دا اللہ جل جلالہ دا کتاب خدمت کئے. سوک چی دا اللہ کتاب خلقو ترسائے سوک چی دا اللہ جل جلالہ کتاب نازان خبرائے او آغا بل ترسائے دا آغا سڑے رے چی دا بزلان دائے دا بسر بلندوی دا بوچتوی. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. ورا انسان اچت انسان لوئی مرتبے والا انسان آغا دے چیاغاد اللہ جل جلالہ کتاب دکی او بیاد اللہ جل جلالہ کتاب بلچاتا زور وائے بلچاتا. عزیزانو کم خلق چید اللہ دے کتاب خدمت کئے
من د دې وجن نو وایو ګورا خلق خپل تنگ نظریه د دنیا د خلق دا دستور دے چه کوئی کلام پر منبر و محراب باندھی کینی ناغا د خپل تعریف کئ آغا د جانونو تعریف کئ آغا د خپل جماعت تعریف کئ منگا هغه کار منگا د هغه کارونو والا اے خلقا منگا حقائق ته ګورو منگا قران و سنت ته ګورو کچر قران و دو سنت مطابق وی زمن خبرا منگا پہ فخر کرو او منگا تعریف گنو آغا او کچر زمنگا عمل زمنگا کار زمنگا کردار دو قرآن و سنت خلافی نو منگا دا غی دا پارا چرے ہم دا فخر دا پارا تیار اے خلقو العلماء خاص علماء کرام ولی دنیا کی دو علوم کم نشتاو سوک د یو علم خدمت کئی او سوک د بل علم خدمت کئی خو انبیاء کرامو کم علم راوڑے دے منگا د نور علومو نا انکارم نکو او منگا د نور علومو تنقیسم نکو منگا خلق د نور علومو نا منکو همنا صرف پل مقام لری نحو پل مقام لری لغت پل مقام لری معانی پل مقام لری دا سی دی علوم دی ہر یو شے زان زان دا اہمیت لری و اے خلقا چی آسمان والاو تا دستور و پشان خکاری حدیث مبارک کی رازی پیران خود دی مفہوم بدل کرے نن سبا خمولا تو خعلم خلق دیتا ہوئی چی آغا دا نصوص و دا آیاتونه و روایتونه دا سی الٹا واڑوی رو رواڑ مقصد یرو جی وی دا نقطه خبره ہو ناشنا نکات بیان کرد حدیث مبارک کی رازی وی چه کم زیکی دا اللہ یا دا ولو والا خلق ناسوی زاکیرین و ننزبا زاکیرین ستا وی خل ذاکرین دیتا ہوئی چی تصویر اغلی سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر لا الہ الا اللہ دا سلسل زلہ دودو سو زلوائی وی دا ذاکرین لا الہ الا اللہ سمعنا دا پتا سبحان اللہ سمعنا دا پتا حالکہ پا خبر کوئے گے اللہ اکبر وائے سمعنا دا یار جی ماتا پتا نشتا اے خلقو لا الہ الا اللہ دا یواز الفاظ ندی خلق دا الفاظ ندی دا یواز ذکر ندی دا دلوی آکی دے ناما دا دچشی ناما دا داد چشی ناما دا اللہ جل جلالہ اعلان کہی قرآن کریم کے اللہ فرمائے وما ارسلنا من قبلك من رسول اے پیغمبرا تانا مخکی چی چمرا رسولان را گلی چمرا زما پیغمبران چی مارا لگلی چا باندے ہم چی ما برانا قوانین نازل کڑی ما کلام نازل کڑی اللہ فرمائی إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونَ اے پیغمبر ہر رسول تا ہر پیغمبر تا مادا کی دلے گلے دا چھ نشتا لائق دا عبادت نشتا دا نظر و نیاز لائق حاجت روا مشکل خوشا نشتا غزاد چی غد سجدو د نظرونو لائق وی نشتا دا سے ذات چی غلا غائبانا چی غیو اہلے شی او آغا ہر زینا دا ہر چا آواز واوری او ہر چا تا مدا واو کی او دا ہر چا حاجتو نا پورا کی مگر صرف اور صرف سوک دے
دایو عقیده دا حدیث مبارک کی راضی څوک چې الله یادوی پزمک باندې آسمان والا او تبا داس اختیاری لکزمک والا تا چستور اختیاری لکزمک والا چسپک میں گوری آپڑک پڑک وی داس چزمک باندے څوک رب العالمین یادوی اغب آسمان والا او تب رکی اغین خلق جوڑ کر چې دین مراد صرف دار چې تصویر واخلا بی روح سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر بس دا فلانی پیر صاحب ما تویلی دی چی دا ذکر کوا خلقو تینا دا ذکر جوڑ کے اے خلقا ذکر دا اللہ آیات توائی ذکر قرآن توائی چشی توائی اللہ جل جلالہ قرآن کریم کی یو تو زایا قرآن کریم تا ذکر لے دے دا اللہ یاد دے توائی کلا چتا دا اللہ جل جلالہ کتاب الوسط دا غد قوانینو نا خبردار شوے دا غد عمرو نئی نا خبردار شوے نو لار باندے روانی یاد دا اللہ دے توائی مخطا یو کار پسے روانی مثال پتور باندے تورش پدا غلیتا روانی تول ماحول سازگار دے ایک طرف تا چوک نشتا رکا وٹونا ٹول ختم دی خقا دیر یہ پغلا باندے تالا فوراً دا اللہ قانون رایات شا چھ رب العالمین غلا حرام گرزا ولی دا تالر اللہ رایات شا ذکر دا اللہ یاد توائی دا اللہ کتاب توائی دا اللہ حکم در تیاد شا چھ اللہ منع فرمائے لی دا خلق دے مخی بوزی ہوتا پزے ہو دے ملگری در توائی چھ سچن لے لگ اللہ را پاتے دار سے دلو والا یو بس آگا سرو اس پینو علالو جواہراتو تمو لاسر سے دلو والا دے اوستا قدم پاگی باندے برا نزی دیتے ویلی کی یادی ملائی بلا یو گنادا لار باندے روانیے سرے اشنے خزے زنان دے اولی دے یو طرف نا بر طرف تا یا دو بیدا یا پہ خور دے بے سترہ زنان روانی دے سرگی دیور پورتا شوی فوراً تا تدا لاکانون رایات شو وقل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ویحفظوا فروجهم اللہ جل جلالہ ماتا قرآن کی ویلی کنارے نہ دیکھ پل نظر نو حفاظتوں کی او سوک چد نظر حفاظت ہونے کی آغاد فرج حفاظت کولے زکا چھ کلا دے دستر گو حفاظت وکا نمخ کے بنور حفاظت وکی ریشی زنانا لار باندے روانا دا برقے آغست دا سڑی کتلے گی کرو تا پتن لگی چھ منگوی نی آگے پو دا برقے پا چھن کے پردے سڑے ولی دا فوراً ور ترایات شو وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنْ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنْ اے دا پنچ پیر مسلمانانو کچرے دا اللہ یاد تا دا گناہ نمنن کی نوئی بر زبان تسبیح در دل گاو خر این چونین تسبیح دارد کئے اثر صرف جب باندے دے ذکر الفاظ دا ذکر شتری دا الفاظ و پمان باندے نکوئے گے یاد و ساتا اللہ یاد تا دا گنان نمن کئے دا اللہ قرآن کریم کتاب اللہ آدھا مقصد دے کی تالا قانون نرایا دے گے او دا اللہ امر او دا اللہ نہیں تا دا ماسی پنج پیر خلق
چیتے دنیا بڑیر سوائی دنیا بڑیر سوائی لوئے مقام کائنات کے پروردگار عالم توحید لنصیب کرے دے کمو خلق لا چد توحید فرضا اللہ سپار لدا او دا توحید دعوت پروردگار عالم چالا امر کرے دے طول کائنات کے دہو خلق و مرتبہ دا طول و مخلوقات و نوچت دا چالا چد دعوت و تبلیغ یعنی دا توحید دعوت و تبلیغ چالا سپار لے شوے دے اغیتا انبیاء کرام وائی اغیتا پیغمبران وائی اغیتا رسولان ایمان وایا کائنات کی طول و نلویا مرتبہ پا مخلوق کے دا چادا دا انبیاء چادا انبیاء ولی دا پنسل پنسل پرنگ پتاقت یاد وساتا صرف اور صرف دا مقام و مرتبہ اللہ جل جلالہ پا توحید باندے ملاو دا سوک چی دنیا کی دا اللہ دا توحید کار کئے اگر اللہ دنیا کی مصر بلندے کئے حدیث مبارک کے رضی خیرکم من تعلم القرآن وعلم وردے دنیا کے ہم وردے آخرت کے ہم وردے آغا اس سخت عورت آغا دا تکلیفن والا عورت پاگے کے چکلا دا قرآن وہ ان کے او پا قرآن باندے عمل کا ان کے پیشے نوہ غبا ہیچ کے سمزڑ باندے غم جنوالے نوی آغا باندے با یر نوی آغا باندے با عذابون نوی آغا با قبر کے ہم محفوظ وی دا عذابوننا آغا با حشر کے ہم محفوظ وی آغا با دنیا کے ہم دا مصیبتوننا العلماء ورثت الانبیاء ہر مولا پٹکے والے دے کہ مڑا زو وارث دا انبیاء ویما منگا دا چا خلاف نکو ورنو یادو ساتے وارث دا انبیاء و حقا سڑے نشکے دے چاگا طول عمر دا قرآن مخالفت کئے آغا طول عمر دا نور علوم مخالفت کئے اٹھتے بیٹھتے آغا دا نور علوم خدمت کئے جماعت شاعت التوحید و سنت زمنگا کابیرین زمنگا مشران زمنگا استازان منگ دا نویو چی پتنو پا باڑے دا خلقو نڈیر دنگو اچت تی منگ دانویو چی پا مالو دا دولت دا خلقو نڈیر اچت تی تو نا اللہ ورطا دا چشی خدمت نصیب کرے دے وی لاس می تڑی جلتا می بیائی یو شاعر وی چی لاس می تڑی جلتا می بیائی خفا پر نیم دا جانان پچالان زمان اید پنچ پیر مسلمانانو سوک با دنیا کی پتشی باندے بدنانوی چاپا سی باپ ایوی وجی نگوتے اگ دے گے چاپا سی ببلے وجی نگوتے اگ دے گے جماعت شاعت و توحید و سننا زمنگا مشران زمنگا کابیرین کاغا وفات دیو کاغا جوان دے رے اگوی پسے پا ایمان وایا چھے گوتا اگدی گی دچشی دو وجنا دے مشمانو اوس چھے دا کم پا اشعارو کی او پا نظم کی تو بیان کرے اللہ اکبر دا زمنگ دا مشران کار دے دا دا اگوی خدمت تے خلقو مولانا بجلیگر صاحب دی اللہ غریق رحمت غلط شیخ القرآن مولانا محمد طاہر نور اللہ مرقدہ وفات شو و مشرانو تو بہتر پتے منگو آگا وقت کی دیر وارو و وارن علاوہ منگا خب پاک بریلیان چشو تکشن بریلیان وارم شمانو مو بریلیانم منگا آگا زمانہ ندا یادا خورستو آگا بیانات وارو آغا کیسٹی کے آغا شے محفوظ دے آغا بیان بتا سو مورید لئی مولانا بجلیگر سے بیو ڈگری سڑے ہو آغا دا مولانا شیخ القرآن
حضرت مولانا محمد طاہر نور اللہ مرقدہ کو وفات باندھی ویلی چھ خلقو د دنیا ملیان آغا خلق دی چھ ہاگوئی پ دین او پ علم باندھی جان ساتھی ہوئی دا واحد آغا سڑیو چھ د جان او مال باندھی د قرآن او د دین او د علم ساتھ نہ کڑے والا اخپل جان خاو رے رے کا پل جان بدنام کا چا بوی چی دان منی چا بوی چی دان منی اے دا پنچ پیر خلقو اے دا جماعت شاعت و توحید و سنہ خلقو ہو منگ و تاسو لے پلاس کے چا شہرا کرو لک فزور و آئے چا شہرا وہ معزز تے زمانوں میں حامل قرآن ہو کر ہم ذلیل خوار ہوئے تار کے قرآن ہو کر لک سرنگ ٹول دنیا کی قرآن کریم صرف د ختمن کتاب جوڑ دے ٹول دنیا کی صرف د دمن کتاب جوڑ دے اے امت مسلمہ ٹول مسلمانان لا ز دعوت توحید ورکو ما ٹول مسلمانانو تا دعوت فکر ورکو ما چھ ٹول دنیا کی نن مسلمان بدمنیو شکار دی نن مسلمان د مظلومیت شکار دی نن مسلمان د زلالت شکار دی نن مسلمان مغلوب دے نن کافر پا منگ باندے غالب دے آغا کفار چہوی باخ پل بچی د مسلمانانو پنو منو باندے اراول او کلار اول بے نن آغا مسلمانان وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین اللہ فرمائی چی تاسو تبا غلبوی او تاسو با فتح یابوے تاسو با او چتوے خوکا تاسو مومنانا وے او پا ایمان وایا مومن سڑے پچشی باندی جوڑی گی مومن سڑے پا قرآن جوڑی گی کہ سڑے ہوئی چیز دی اللہ سر تعلق جوڑ کم قرآن نا علاوے جوڑ کم نو دا سڑے دا سبزے پا دکان کی اکسیڈیل انجیکشن لٹے تشے کہی دا دا سبزے دکان والا تا ولاڈ دے ہوتے ہی چی اکسیڈیل ون گرام راک سبزی نہ پی جانے در نہ پی جانے غلط در تھا نن مسلمانان کامیابی واڑی امن واڑی اللہ سر تعلق واڑی جان سر بلند واڑی اخپل جان پاک واڑی جہنم نہ بچ کے دل واڑی جنت تتلل غواڑی اتوار جنتنا گٹل غواڑی ہوری خو آویا و اتیا ہو باندی خیڑو صبر نکی دے وہی چستر کے میں سنگ پٹے شوی بس ہوری ہو غلمان چرتے ہو سڑے ہو دا سی بے وشا شوی ہو ربر ہو گزادا خو خیر چرتے ہو کیسا پہ خشے ہو انو آگا چی سنگا بے وشا شوی دے انو بس سپتال تے وڑے اسپتال کی چستر کی کلاو شوی دی انجیکشن ہی ہوتا لگا ہو لی دی اگر اسپتال کی دا نرس مرسی لی دلی دی نو دزڑ کیوی چی ہوری خودی خدا خود بدلی دی خدا سے یو خواہ بل خواہ گوری ڈاکٹر ہوتی چی چو گوری ہوتی چی دا ہوری خود منگ تا چاوی چی اویا بوی دا خود بدلی دی نوری چی در کا جنت کے نئے اسپتال کے دا مسلمان سر بلندی گواڑی دا سرل وڑی غواڑی دا عزتو نغواڑی دا جنتو نغواڑی دا مقام و مرتبے غواڑی و دا لاد کتاب نا علاوائے پا نورو سی زنو باندے نا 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 دین بغیر نکی گی یاد و ساتا فا او واو پا شندو ویلے شی پچشی ویلے شی چی شندو نیوی واو ویلے یاد و ساتا اللہ راضی کے دل کے دلیشی پا قرآن باندی پیغمبرانو تشریف یوڑو آخری نبی راغے اغم تشریف یوڑو اغم انگلا او خودل
چې تاسو لما څه شی پرېښې دی؟ قرآن او سنت پرېښې دی. نو عزیزانو زمنګ مشرانو تیره کړه، تکالیف برداشت کړل، خو منگ تے لاس کے چشہ راکڑو لا قرآن پہ ایمان وایا دینا اچھت کتاب کائنات کشتا اید پنچ پیر خلقو نن ٹول دنیا زویم چی یو سڑے بخپل کلے کم پی جنی بلو رضی یو سڑی ویڈیو ملے دا اغوی چی رجی دل تا خلق پنچ پیریان نپی جنی نا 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 دا دنیا کی الحمدللہ شیخ القرآن مولانا محمد طاہر نور اللہ مرقدہ آغد اللہ کتاب دمر زل کولے دے دا اللہ کتاب پا وجہ آغد اللہ دمر مقام ورکڑے دے دا آغد وفات نپس دا آغد زوے زمنگا استاد زمنگا قائد مولانا محمد طیب طاہری دامت برکاتہم دا اللہ کتاب او دا جماعت اشاعت التوحید و سنہ کار او د جماعت اشاعت التوحید و سنہ اغراض و مقاصد او درسنا د قران الحمدللہ حق مقام ته رسولی دی حق ذات رسولی دی چې د دنیا په ګټ ګټ کې خل پنچ پریان بیجنی خل پنچ پریان بیجنی او یو سړی د هاتی په خو کې ودی اذان لا خبره وای کسو کوای مین نشتا پا دنیا نو دهاغ سینک زڑ نشتا صفا کچو کوائی مین نشتا پا دنیا نو دهاغ سینک زڑ نشتا صفا تبخی کے دمخاک اسل دے نشی حسے نچے وائے مخ نشتا زمان عزیزانو آخری خبر کوم قرآن دا سر بلندیو کتاب دے اللہ سرا دا تعلق دا جڑولو دا اللہ دا کتاب نا علاوہ بل کتاب نشتا دا زمنگا دا خالق و دا مخلوق پا مابین کے لو یا رابطا منگ سرا چشے دے دا اللہ کتاب دے چی کمو خلقو تا اللہ پاک دا دے خدمت نصیب کرے دے آغا حقیقی وارثان د انبیاءو دی تشهری وارثان د انبیاءو دی الله پاک دے رحمتونه نازل کی زمنګ په شیوخ باندې زمنګ په مشرانو باندې او زمنګا دا استادان زمنګا قائدین او د قران خادمان چې څوک دی الله دی ټولو ته بهترین اجرونه او بهترین مقام نصیب کی واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین یا اللہ دا حضر جمع ایمان کامل نصیب کا اے اللہ کم زی پوری چی آواز زی چاور تغلی ولی دا دنیا و آخرت دی خیستہ کا الہ العالمین دا کلے دا قرآن خادم کلے دے یا اللہ ستا دا توحید پا وجہ باندے تولی دنیا پہ جندلے دے یا اللہ دی کلی والا باندے لکھنا و کرون رحمتونا نازل کا یا اللہ دا مولانا محمد